يلا كان عزيز صدر تكينة شابكة أنا أخذ الطريق قوانا ديال الشابكة يزر كينة يزر كينة شابكة يلا كان ترى في دوس لفتاة ولا نتوفر شغل يلا كان شالا فبالشي روزانا دي زنا ركشن لكي وطور للاس دوار كي يو نرى خانجي دي وقتلا سغل غلو كي شاڑاكا قولا روان كو غمّا کا وزا سباب و سرگور استاد ایڈرپو پالا ناڈیر گاندا نئی ورورا چی دا غلط زین سورلے را خیجے کنا نو یرا خوبا مخصوصے کنا او مڑا خیر دی او روز با مالدار شما چی دا دی دوانو دلی دا وردے کوزی کما وڑا لکا وڑا زشبا خانجی ارخشو والا غلی بیا والا لسورلو دا غلی غلی کی گی بی غمشا نظر می دی بینن بران چرتم نزی گی روم بی علا خود دیگو دا خو بالکل نن ریڈی ولاړ دی او زه خیر دی چې څوک ریسار کی کنه بیا به په ورشم سوارلی بر اوچتې کوم لیکن انتظار ورته کوم حبیبی حبیبی غریب پالیشیون انا خدای گو عربی کا کدا دا پالیشینوم چا خولې دی عربی کا کاسا سپیشل نشه لوړې سو مې مالدارون تو غریب سزا کات مې وستیون چې ته غریب لور کوي انا خدای گو تو مالدارون ما غریبون سزاکات دوستیون امال رکبیون پالشیون طبیون تکسیون غرکیون آل پاکستانیون طبیون مالداریون ریالون رکبیون پالشیون قربان ربی کا کھا قربان کل جیدادیون واحلدون مالکیون مالکیون ربی کا کھا ترو خونه وی ریشایون ریشایون مالکیون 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 و قربان عربیکا کا قربان راضیون راضیون ارس نورم در کویین رشتیاون علی سرکا پس مالا مال دکرم امیرا راضیون راضیون پالشیون مالا اس خوراتا پالشی مو آیا اس خوراتا مالکیون آیا مالکیون بنگلیون موٹریون واحدن مالکیون اولی خود ایکو بنگلیم زمان شوا او موټر هم زما شوې ولې والله ربي کاکا اوس په پپایا واغشتم راځه ربي کاکا حبيبي اي لاف يو اي نيد يو حبيبي غني لي وخليني هلا خدایو تا خو ربي کاکا دې ورګه ورته چې دنا سو وسليو وارے بھی کاکا تو غریبانوں پہ دیکھ لکھے سکے اسے دل تبھی شسا مرحبا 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 پھر بہلے پس سکے عربی کاکا غربیون تباہیون پاکستانیون کسا خیرات تویستیون نراکویون زکاتون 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 تباہیون زکاتون زکاتون سکے لکا رخشا رخشا دا ټول پرډیون غریبیون السلام علیکم عربی کا مرحبا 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 خیرات زکات دی وستیون راکویون هم جو غریبیون تاسو لکا خیرات زکات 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 غریبیون غریبیون سلام مالم راکویون کنا یلا کته بیا راغلی لگا ته بیا راغلی او نو هلو انا دا خو ټریپک ماما دي ما خو خوب لیدا تا خوب لیدا نو پما یې تخ پورته کو اوس پر سره تا نه کیږي شم ما میګه کرا انت معلم واحنا منك نتعلم انت معلم واحنا منك نتعلم